السلام علیکم سپنا یو ځل بیا په روغ صحت پروګرام کې تاسو ته هرکلی وایي. څنګه یې تاسو ښه یې؟ هفته مو ښه تېره شوه. الله مو ژوند ټول عمر له په سکون سره تېروه، په روغ صحت سره یې تېرېږي. زموږ دا پروګرام روغ صحت دی او په دې روغ صحت پروګرام کې موږ تاسو سره روغې روغې خبرې کوو د روغ صحت په حوالې سره. ستاسو لایف کالز هم په دې کې شامل وو. خو نن سبا که تاسو کتلی وي نو د 29 مینه والې تر د 2 جون پورې په خیبر پختونخوا د جنوبی خیبر پختونخوا په اوو اضلاعو کې ورسره ورسره په خصوصي توګه باندې په کوټه کې چې کوم د پولیو دا مهم شروع شوی دی، نو زه غواړم چې په هغې باندې خامخا تاسو نظرسانی کوئ، ځکه چې دا زموږ په هر پروګرام کې تقریبا ویلي کېږي چې یاره ماشومان چې دي هغې مثال د ګل په شانتې دی او د کور رونق وي. په کم کور کې چې ماشومان نی نو یقین وکړئ چې خلک د الله نه دعاګانې غواړي چې الله ته مونږ ته په صحت باندې روغ جوړ ماشومان نصیب کې راکې راته. او چې په کم کور کې ماشومان نی نو زمای مچا هغه مور پلار ډېر زیات سرګردان وي د هغې د ښه صحت دپاره، د هغې د ښه تربیت دپاره، د هغې د ښه تعلیم دپاره، د هغې د ښه ژوند دپاره. نو زما په خیال چې بیا مور پلار کله هم داسې به نه غواړي چې یاره زمونږ دا ماشوم چې دی هغه د پولیو ښکار شي. چونکې چې دا مهم شروع شوی دی نو په کور کور باندې به تاسو ګورئ چې د پولیو ټیم چې کوم دی، د پولیو ورکرز چې کوم دي، نو هغه کور په کور ګرځي او هغوی ستاسو ماشومانو ته د پولیو دا قطرې دا ویکسین ورکوي. نو لازمی هغوی داسې خالی لاس مه لېږئ، خامخا کور ته را دننه کوئ او خپلو ماشومانو ته چې کوم د پیدایش نه والې تر د 50 کالو پورې ماشومان دي هغوی ته سپیشلی تاسو خامخا دا ویکسین هم ورکوئ او ورسره دا قطرې هم ورکوئ. بل د دوو کالو نه یا ای نفس چې کوم 50 کالو پورې چې کوم دا خاص ټیکې لګولې کیږي هغه هم ورته لګوي، ځکه چې هغه هم د ماشومانو د صحت لپاره ډېر ضروری دي. دا پولیو یو داسې بیماری ده چې د دې ګورې علاج نشته، نو ځان د دې ندامت نه د دې شرمندګۍ نه اوس نه وباسئ او خپلو ماشومانو ته لازمی د پولیو دا قطرې او دا ویکسین ورکوي. زموږ دا پروګرام روغ صحت دی، په دې کې موږ تاسو سره په صحت باندې خبرې کوو. نن پوره ورځ به تاسو سره چې کوم موږ د شپږ نیمو نه والي نیمو پورې ملګرتیا په دې کې به تاسو سره پولیو باندې هم خبرې اترې کوو. میډم حشمت ما سره ناسته ده، هغې طرف ته ځو، هغې سره لیک سلیک کوو، بیا باقاعده آغاز کوو. بسم الله به کوو د خپل پروګرام. السلام علیکم. وعلیکم السلام ټول ویورس ته السلام علیکم. نن ډیر اهم خبره دی سپنا وکړله. سپنا دا پولیو داسې مرض دی چې بیا به ټول عمر مور او پلار په کړاو وي، پچتاوېږي به، بچی به معذوره شي. ولا علاج دی، علاج یې هم نشته دی. دا خو د ځکه خو زه وایم لا علاج دی، نو دغه شرمندګۍ نه دغه ندامت نه ځان روغ نه علاوه بچی د زړه پولی ده، نه به پورته وشي نه به پرېښودلی شي، ټول عمر به یو معذور ته ګرځي. او ټول عمر خو مور او پلار هم دی، نو ولې دومره عقل خدای وکړي چې دوه قطرې دي؟ خدای خلکو ذهن کې دا دي چې دا ټیک نه دي، یا دې کې کنه څه د نورو خبرې دي، حلال نه دي، یا دې کې څه داسې چل دی چې بیا به مخکې بچی نه کېږي، شل خبرې دي که نه. دا ټولې چې دي دا افواګانې دي. بالکل بالکل غلطی خبرې دي، ځکه چې تقریبا زموږ په ټوله دنیا کې څومره اسلامي ملکونه دي، تقریبا د ټولو نه د پولیو خاتمه شوې ده. او زموږ پاکستان د بدقسمتۍ نه هم څوم داسې ډېر کیسونه پکې روزي، او اسپیشلی زموږ چې کوم غریزي علاقې دي په دغې کې زیات دا کیسونه. نو زموږ خو خپل خواص دا دی، او تقریبا په هر یو پولیو مهم چې کله شروع شي سټارټ شي، نو موږ تاسو ته دا سپیشل ریکوست کوو، درخواست ته کوو چې یاره خپل ماشومانو باندې لازمی دا قطرې تاسو سکئ، ځکه چې د هغوی د ژوند خبره ده. که تاسو د هغوی کامیابه ژوند او د روغ صحت ژوند کتل غواړئ، نو هغوی ته دا قطرې ضروری دي. بسم الله به کوو چې زموږ کال راتلل شروع شو. السلام علیکم. جی څوک د چېرته نه یاره؟ زه خوشمته دي چې په هر خښونه خبرې کوم. څوک دي د کوم ځای نه؟ حشمته دي نو خار خښ. حاجی وای زمونږ کور والا د بلډ پرېشر دی، ډېر های بلډ پرېشر دی، 210 ته رسېږي او ډېر بیا ته موږ ګرځو نو دې نه د پچکودو یا د پرېز داسې سوي چې هغه دوایانې په پیاسار نه دا کله داسې؟ دا تقریبا د یو 50 کالونه ورته دی. نو دې ټیسټونه به تاسو کړي؟ ډاکټر به تاسو ته ویلي چې د دې بلډ پرېشر د څه وجې نه های کیږي؟ عمر څه دی؟
نو اوس نن خو دا شوګر لکه خوراک چې مې دا څه خواږه ما دا خو بيخي خپلې دمه ویلې خو اوس دا سره ښه دی چې موږ چې داسې یو دغه ډېره پاره مقصد وي چې خوري دا دغه چې بلډ پریشر یې نه هاي کیږي د دې عمر څه دی جی وزن یاره 40 سال وي 40 سال او وزن یې څومره دی وزن یې خو مضبوطه ده په تاسو ټول کار نه لرم تاسو ولا وزن نه دی کړی شي زما په دې مریض څه چل دی څه وجه نه دی بلډ پریشر هاي کیږي استعمالوان دې سره بستاب له فشار کنټرول دی په دقه ورته خو موږ چې ټولې ختم شي دا کوم ځای پاتات دی ها دې ته څه پته لګی چې د څه داسې سخورا کې بد پریزی او کې یا څه ټینشن والی داغي وجنې د دې بلډ پریشر एकदम هاي شي ټینشن خو چې کله کور کې یان به شي ځامن زل شي خامہ خداد هر کور بیا یې کنه دي ها خو هغه دا څه نشته ده خو بس په لکه د ګو پیاله او ګو کې اثر نه دی کې نو مو ته څه دا شي مو کوم بس تاسو په خیر دې منځه ګرځو په چې کم ده تل ته به راځو چې چا کم ده خو دې هغه څه کم کو صحیح صحیح دی او دا شوګر یې سونه وخت شو دا شوګر مې 15 کال کیږي 15 کال کې نه شوګر جی نشته شوګر خو بس خواږه به خې چور نه څو پتو ختم کړي بس سره د تل مو شه ده ها دا خواږه مې څه مالې نو خلک چې کله غوښه خوري او ورځې خوري بیا پکې سترګې ورپوځي بس بیا د مرجو پاسخه نه استي ما په دې ځو تکلیف ورته کوي ته دې ته شو متیا ته تکلیف ورته شتا دکو ورته سات په سات ورځي سات په سات ورځي وته جواب درکو خجی پروگرام ګوري ډیر مې جیستا سم ډیر مننه دا کال کولو او زه اکثر وایم په کور کې صرف یو مریض پریشان نه مریض سره چې څومره په کور کې اوسیدونکي وي چاهے هغه د هغې کور واله وي چاهے د هغې بچی وي نو ټول پریشانی ورسره ټول یو شان په تکلیف کې ورسره او لږه شان بد پریزی وکړي نه بد پریزی د وجې نه هغه بیماری چې د هغه سر روچته کې جی دې ته به جواب ورکو بلډ پریشر اړو د بیماری نه ده ته به وایي څنګه زموږ په وجود کې څلور شی دي چې موږ پرې ژوندی یو باقي کمات ګوټ شی څنګه هم شی هغه سره د نه ژوند دغه نشته دی خطر نشته دی خو دا څلور شی نو باندې موږ ژوندی یو او په دې کې کوي ته هم تکلیف وي نو موږ ته بلډ پریشر وشي یعنی بلډ پریشر بیماری نه ده وجه ده لکه سر درد بیماری نه ده وجه ده چې څه د وجه نه درد کیږي نو هغه کول واخلې کول اخلو جی بیا تاسو ته جواب درکو السلام علیکم وعلیکم السلام زین کیا خبر ہے کوم پرچنر کرنے جن سینا پرچنر نہ سو کرور ان کیا خبر ہے کوم جی بھائی موتا ای مو ابو گردو کی کنا لکا پان کی تیل یا دیا دو گردو پان دی دی مارے نہ مال پولیس سے کڈنی ڈیزی گردو باندے مو درد دے نہ گردو باندے میں درد نہ گردو کی پان کی تیل یا ہے دون گردن پر پان کی تیل یا ہے سشے دے پانی کی تیلیا ہے نا نو دس گردو میں اوبو پلائی دی کا جواب در کولے شو او وټامین ڈی دے سمرا دے وټامین ڈی کوم وپرا دے
هغه مو کا کنه ها هغه مو کا مونږ جواب درکو مونږ جواب درکو ها مننه جی تاسو دا کال کولو جی رومبي ومنګ دا های بلډ پريشر های بلډ پريشر دے پاره نو دا سلور شي نه شي دي زمونږ په بدن کې چې مونږ په ژوند یو دا دی زړه جگر ګردې او دماغ دا سلور شي نه دي خو چې په دې کې کوي تم تکلیفي نو مونږ ته بلډ پريشر وشي تاسو ته پکار دي چې تاسو میډیکل سپیشلیست دا بوزي چې ډاکټر صاحب دې داسې ټیسټونه وکا چې مونږ ته پته ولري چې تکلیف کم ځای کې دي چې هغه علاج وشي دا به ټیک شي ها اوسې چې بلډ پریشر شي بیا به څه کې چې ډاکټر سوای هغه بالکل ټیک دی ځکه چې یو ځل چې بلډ پریشر ګولې شروع کړي او بیا یې بندوي او بیا یې شروع کوي نو دا زړه سره لوبې دي نو هغه به ته بندول څه پورې چې ډاکټر درته نه یې ویلي چندن بوټي بورادا سندل اور ورکوټي لاچی دوباره ولیکا چندن بوټي بورادا سندل اور ورکوټي لاچی دا برابر وزن اوړکا دوه چونډۍ سار پنهار او دوه مزیګر دا غته ورسره شروع کړه بلډ پریشر دے پاره او وټامین ڈی لازمی ٹیسٹ کا کا وټامین ڈی کم بیا بام دے دے پسی باندې بلډ پریشر ٹکے گی نا او وزن دے پاره دے ہر ڈوڑے نا نیم گھنٹہ مخکے یو گلاس اوبو کے تڑم اوبو کے یو گٹا کا شوہا ایپل سائڈر وینیگر خوچے دے بریک ولائی دا امریکہ نہیں دا بریک کمپنی نوم دے ایپل سائڈر وینیگر واخلا بریک کمپنی والا خو کمرې خرابې به دینس کې خدا دې ریګولر شروع کی مالګه غټه غوخه د بهر خوراکونه میده والا بیکری دا هر څه دې پرېږ دی دا نه خوري کورنۍ خوراک دې کوي او په سبزی کې د کدو ډېر زیات خوري کدو بلډ پریشر دې پارا ډېر خوي او په فروټ کې چې څومره نن سبا موسم دې شلتالو شلتالو آم خربوزه او ورکم جواب جی او ایندوانا دغه تاسو ډیر ورکوي چې څومره د تشه میتیازې کوي دومره بده دې بلډ پریشر کمیږي یو ورکوټ شانتي دما باندې ضرورت جی ویلکم بیک کوئی فیصله آج کرنا ہے اگر کل بچے کو چلنا ہے نو کتا سو غواړي چې تاسو ماشوم دې سبا یو صحت مند ژوند تیر کی او خج ژوند تیر کی د نور خلکو سره د په مقابله کې خپ پوره پوره مرسته وکي ورسره دې منډه وکي نو زما په خیال چې د پولیو د دوه کتری چې دا لازمی غته ورکوي ځکه چې دا دغه د ژوند لپاره دغه راتلونکي خ ژوند لپاره د صحت لپاره ډیر زیات ضروری دي او بل دا چې دا یو لاعلاج مرض دی په دې لاعلاج مرض کې خپل ماشوم مو مبتلا کوي چې رسو تاسو هم پریشان یي او دا غ ژوند په هم خرابېږي نو صرف دوه کترې هر ځل هر بار دې خپل ماشوم ته ورکوي السلام علیکم شکر الحمدلله جی ساس دعاګانې څوک د چرته نه کراچی نه نو بالکل لگا جس کے ان کم دوڑے میں خدرا کی بس کرڑ میں ڈک کی بالکل موشی لگا جو گئی کی کم نا دا کل دا سی تو من میں وزن دیر کم دے دا کل دا سی جی دا را تا خرابی کی جس تو گوری خوراک تا لگا زما ہو دا کی ٹیک نہ سی لگا لگا میں نکی بالکل لگا گئی کی کم نا گزا سوچ کم کدری رتن کی دوڑے ہو کم کران جواب پروا نہیں ہاں وزن موسم ردی دیگر ټیسټونه د روټین ټیسټ مطلب نه راغلی چې د پاتې ګډون کې مان تیری ما په بس کې ټیسټونه کړیو ټیسټونه په پاره راغلی هغه کې دا څه مطلب نشته تا د څه ټیسټونه کړیو ما د دیگر ټیسټ کړو د می دی سره مې کړو نا ها هغه دا وې لکه تا دیگر بنا نه جوړې لکه دا غو خبره را تکړی ها او دا کله تاسو دا ټیسټونه کړی دي دا ما کړی تقریبا په 15 میاشتې مخکې مې کړی
پینځه میاشتې وړاندې جی خټه سختې کنار مې خټه هم کنار مې ولګا دا بدن مې لګولونه دا قبضه دا په تمه ما چت نه کیږي زنه ټین کې لګرا سي قبضې وي خوراک نه کیږي کنه ا قبض نه یم او بس کی او بو هټل سم ها ارنګ کراچی کوم دی واخه ګرمي او بو ما لګا ورځ کې کم کم نه یاد چې بو بو خدا په خیر یا هوا ته ګلاس سم جواب درکو ښه پروګرام ګوري ټیک ډیر مېره باندې ډیر من نه جی تاسو ته کال کولو او پړچنا نه چې کوم رور مونږ ته د ګرده کې وي د بو ته لیا نه مې دي هغه نه مخکې ما نه یو ټکی هیر شو د بلډ پریشر دی پارا وربشا بهترین شی دی او سهار په ناشته کې د وربشې دلیا خوري کوشش کوي چې د وربشې روټۍ هم ملاو شي مالګ بالکل او که خوري هم مالګ نو نو سالټ پیلې کلی وي مالګ هی هم مالګ نه یعنی نقصان نه درکای هغه استعمالوي یا په خپل ترکاری باندې نارنج یا نیمبو اچوي هغه زیات خوري چې د بلډ پریشر مې دغې او دغه ډیر لږ موسمي دی شلتالانو زور ورکه چې سمره تاسو خورلې شي دا شلتالو خوري خدي دی وی چې لګر وی جو خوري یا غوخ خوري نه داغې نه پس ته دی بلډ پریشر هاي شي نو لږ شانتي نه نه وړه غوخ نه ری غوخ خوري شي او غټه غوخ دی نه خوري صحیح او ریجو سره بس کوي وریجې کله کله خوري څه بده نه دی او د باسمتی نه به د سیلاخې دا لګي پکې شوی صحیح دی او غوړ غوړ لک کم کوي غوړ او که تاسو خامہ خ غوړ خوخي غوړ بغیر خو یو شم خوند نه کوي شرشم او تیلو کې پخوي ډیر بهترین ځای کوي وي او خو غوړ زمونږ سره د پارام پدی السلام علیکم هلو السلام علیکم وعلیکم السلام جی سو کو چرته نه جی زه عائشہ خبرې کوم اسلام آباد جی عائشہ وای جی دا مېن دا تاسو سکول غوښتل چې وزن کمی د پاره مې تاسو وکړي خاص تاسو وزن سمره دي زما وزن 100 کی جی او عمر مو څه دي عمر دا سي 37 37 ها واده شوی یې او واده شوی ماشومان مشتا او جی شتا ها دا وزن مکله دا سي زیاتې دل شروع شوی لګا مخک نه زیات او لګا ډیر دغه نو خورا ډیر چې زیات شوی دا چې دا ماشومان په سيزيري ان باندې شوی دي دین په څیر ډیر زیات شوی ها نور څوک په کور کې تاسو نه علاوه غټ شتا او څنګه فاميلي کې زما پلار تدیو بخي هم غټ اورور مم غټ ته خور مم غټ ها صحیح خپل تھایرایډ وټامین ډي ټیسټونه دکړي دي او هم کړی دي خو زما هارمونل پرابلم هم دی لکه زما پری دغه چی کبي کنه هارمونز دغه دي یوزډ یوټرس کې پی سی او یا سیس خونښتا سجی بچدانی کې مو سیس چې هغه خونښتا غو د بوتي له شي جوړ شي یا نه نه دغه نشتا ها ها صحیح صحیح نو تاسو د هارمونز ولا ټیسټ کړی دی او هارمون ټیسټ ما کړی دی کم یو اغه اوس کومه د غینوم ناراضی چې کم یو خو هغه کړی دی مال نه وی وی چې کم مغه مینو پوز چې کم کیږي کنه وخت نمخ کې چرایزي نه هغه مینو پوز دا هغه وی چې دا پری مینو پوز دی تاسو یو هورمون ډیر لو دی کو سدي نو هغه لپاره وی وی چې لګدا دغه وجی پری مینو پوز راځي خاص تاسو سپیریډز لکه په ټایم باندې نه وی نه نه دا سي لګا هغه ډیټس والا ګولې چی غیره ته لیکلی نو چې غز خورم کوټی کی یو چینی نو لګا بیا راسي 4 منث 5 منث پس راځي هغه یو ویش ګولې چی وی هغه یو ویش ګولې ته لیکلی دي آ وا او مکه ا جواب درکو ها ها خو چې وزن کمی را پاره را تسوخی چې دا ویټم او ټولو کې زیات زما بیلی والا ویټ ته لګا بیلی فټ مې ډیر کې ایکسرسایز کې نا مخکې به می جیم جوائن کړو هغه سره لکه شو وو کولګا اوس نه کوم اکټیویټیز داسې سمینشته کار مار کول داسې اس نه کوم کڼور سره نه یو وخت هوکا وکنه خاجي خو تاسو راته راسه سو خای چې هغه سره جواب درکو خایشه جواب درکو ټیک شو ډیر مهرباني مننه جی تاسو ته کال کولو جی مونږ به سپړچنا نه چې کوم امتیاز مونږ ته کال کړو د وی چې دا ګردی د پاسه چې پولې دی یا د اوبو والا تلې دی دا نقصان نه کوي هچې دنه نه نه دی د دې شي داسې ایس سج علاج نشته دی خو خپل خوراک کې چې د شپې سملې نو په شودو کې د غوا په شودو کې نیمه چمچ نه کم کور کمان نیمه چمچ نه کم درچینی پودر یو چونډي سوند دغه اچوا
او یو چوندای پکې تور مرچم او دا هر اشپاس کاته او بډیرس کا خدا شکر کوا چې دا د ګردې د پاسه دی چې ګردې د پاسه هغه د نقصان نه کوي او چې ګردې کې دن نه هغه نقصان دی وی خدای کراسی نه چې رور کم کال کړو دی چې زما جګر وینه نه جوړي کبزې هم لوګ وطن لګوي چې ستا ګورم زړه راته خرابيږي فراک نشم کولې 35 د ایج دی 49 وزن دی جی ډیر کم دی پته چې د خپل تھایرایډ او وټامین ڈی ټیسټونه ضرور وکړه کدا هم کمی نو کومنګ د تډېرم علاج خو به اثر نه کوي ما سده ته ویل تھایرایډ ټیسټ او د وټامین ڈی ټیسټ ٹھیک شو ها اوس د جګر د پاره ته خایما په کراچۍ کې پپیتا ډېر پیدا کیږي ته څومره چې ته پپیتا خورلې شي پپیتا او اناناس د دواړو شي نه کراچۍ کې شته دي د جګر د پاره ډېر ښه شي نه دي ځان ته بده شربت جوړ کې املی وایسا آلو بخارا دوایسې او ګوړه چې څومره تاسو خوګواله خوښوي د په ور باندې باندې کا وچا املی وچا آلو بخارا نو او یې خوټ کوا چې بیا پخه شي بیا ښه اومګاو چاڼی کا بوتل کې کیک دوا یا جگ کې فریج کې کېدا څنګه چې موږ رو افزا جوړو یا څه کم شربت جوړو دغه شانتې دا اوبو کې اچوا او داس کا پټول ورس کې چې ته یو جگ وس کې دې سره به ډېر ورو اشتها زیات شي کول واخلم جی کول واخلم السلام علیکم السلام علیکم جی جی سو کو تو چرتا نا علیکم السلام سوق جی دکم نه نمبر اتا رستم نه خبر کوم سینا گل رستم نه مینا گل درس جی وای سے تکلیف تھی سینا گل ہاں سکینا گل جی وای ما شوت سی اگر زے ما شوت سی نا غا تک کو غداغ نز ما کم جے نہ مداغ نزی سکینه لک شانتی په سکون سره ما سره خبرو نه پیږي پتاسو نه ته دوباره وستا په خبره پوی نشو سکینه یو ځل بیا کوشش وکړه چې تاسو کال ملو شي خو تاسو کال ملو شي نو مهرباني وکړئ رسته د ټي وی اواز سي دی هغه بند ساتي بل لک شانتی په کلا راخه په سکون سره خبره کوي زه په سکون سره په تفسیر سره تاسو خبره نوٹ کوم هم ځان سره اورم السلام علیکم جی عائشہ تب جواب ورکو جی اسلام آباد ندی کال کړو یو خو د دې باقی جواب پوره شو د چاول تاسو جواب ورکول جګر چې کم وینې او جګر چې وینې جوړولا املی وای سال بخارا دوی سه ګړه حسب ځای کا د خوټ کا په خای کا خای اومګا چانی کا فریج کې کېدا چې ټول اورس کې ته یو جگ دغه وبوس کې تر سو د چې اشتها یا لوګا زیاته شوه نه دا یا سچی ته دې زړه شوه نه دې ته دې پودینه چټنی سره روټی خورا بالکل چغواډو نه خوره خو پودینه چټنی کې با اناردانا سپینه زیره اوګا ادرک زیاته چوي موږ د شین نه پکې نه چاو باقی شین مرچو مالګا او ماستا دا خو به خودی پکې خو دا اناردانا اوګا ادرک سپینه زیره د پکې زیاته واچوا بالکل غوړ پزان بند کا چې څنګه ته غوړ باندې ځکه چې زمونږ جګر چې کمزور شي یا کار نه کوي وینن جوړي بیا غوړ نه هضمای غوړ نه نشي هضمولې چې دا موږ په بند کو او دې لګ تکړه شي لګ طاقت پکې راشي نو بیا زمونږ اشتها هم ټیک شي او بیا غوړ هم هضمولې شو خو دا دې چې څه اوږې شوې نه خورا ما خو زه ته اناناس او پپیتا اندوانا دې ته زور ورکا خجی عائشہ اسلام آباد نه چې کال کړو دې پری مینوپاز هغه دې د هارمونز لپاره اجوائن کلونجی ثابتی سبغول او میتره د سلور وړه شای نه زه دوباره ته وایم کول واخلم بیا به دې ته جواب ورکو السلام علیکم السلام علیکم جناب وعلیکم السلام زر شاه راس کوم جی د دین لور نه جی وای میډم دا زما د خپل کوم مسله ده جی لول دا ته دملا مسله ما خکای پیلا یو نه وکړه او زما د دې خو او د چوبن ډیر زیاتې لکه میګي میګي کیږي او په دې کې د غنستنې ټومبلې کیږي د خو په تلو کې او سوزي هم ډیر زیات د املا د سم مساله د وسم لکه درد شته دا نو وسم املا کې درد دومره نشته د املا کې د ما یو ډیس سلیپ خبره وایي ها هو زما د خو تلې چې دي
نو دا دې د میګي میګي کیږي او دا چوبن پکې ډېر زیات دي لکه دا ستنې ځنې دا پکې لکه کومبلې کیږي کله کله ملا دې بجې نام د خپې و د کیږي یا میګي میګي کیږي کنه نو تا دا چوبیس ګنټې دي چوبیس ګنټې نه ما ته دا وایي چې دا د ملا نه پس دا تکلیف شروع شو کملا نه مخکې و دا د ملا نه پس ته دي او تا نیورو فیزیشن ته ځان خودلې ده ډېر ډېر یو دې کې پی کې کې اسلام آباد ته هم یو پر نه خوړو آی څه وای دا هغه د دې سلیپ خبره کوي او نیرو پیټي ابر د اسلام آباد ته درغلو مې د ایڈوانس انټرنیشنل هسپتال ته ها راو سہیل سے یو نیرو فیزیشن دی ها نو هغه ما ته چې ستاسو نیرو پیټي دا نیرو پیټي خو لا کېږي کته چرته شوګر یو خدای ماکا نه نه چې شوګر کوم نشته نو بیا څنګه کې دیشي امنه نه شوګر منیشته او اویره له ټیسټ کړو په 7000 روپۍ ها او وی چې ستاني روپۍ دي دا وګوره دا ونه راکړې مې شو شو خو هغه سره هم سفر خرانه لري ها کمزن خبرې کوي زه جی زه ښه من دې او ته مرګل لور دې نه دي ها جی تلاش لور دې نه دي ها ها او وټامین ډي دې کتلې وخپل جی جی هغه وټامین ډي به فل دا ارسټ سټونه مې کړې دي ها ٹھیک دي یو هغه ټیک دی یو ډاکټر مې پرې نه خوده کله شم سو سو سی بي سي ار سم کړې دي ها جی جی یوریک اسید کړې ده ا یوریک اسید کې مې لګ فرق شته دي ها هغه اوس کم دی هغه تقریبا 5.6 کې دی کړه سي چلےږي ما خو ټیک دی بیا هغه خه دی بند کړې ده هغه مې سي بند ده صرف سردي کې مرګ مې دي ها اې چې سم دي استاد عمر سي دي جی زما عمر تقریبا 63 سال دی جی رسټ او وزن وسمره دي وزن 92 کیلو دی جی صحیح شو جواب درکو خجی زهر شاه مونږ جواب درکو کپ دې ټیک شوې خو مرزا خو کټیک نشو بیا مونږ سره به تاو کاخه ډیر مننه جی او یو ځل بیا وی دا پولیو په حواله سره بل ما شومان ته کتری لازمی ورکوي وی اگر کل بچی کو چلنا ہے تو آج لازمی اس کو پولیو کے قطرے پلائیں ہو یو ورکوٹ شان تے دمہ باندھی جو سر واپس راجو ایک بیا ہر کلی تاسو وایم پر روح صحت پروگرام کی وی فیصلہ آج کرنا ہے اگر کل بچے کو چلنا ہے کتا سو واڑی جس تاسو مشوم اگڑ جی او یو کامیاب جون دی تیر کی یو کامیاب انسان دی جوڑ شی پا معاشرہ کے دے ڈیر مخ کے لار شی یو کامیاب دی شی نو لازمی اگر تا دا پولیو دا دو کتری چی دی دا خام خاور تور کئی خاجی مونگا اسلام آباد نا عائشہ کال کرو او دیوی چی زمان 100 کے جی خو دادا 37 دا دی ایج دی او پیریڈز سب دی عائشہ یو خو تخپل دوباره فل پروفائل وکا سل کے جی وزن دا خو کم خبر نه دا کنه او بل دا دی چې لګ غنم اوړه په خپل خوراک کې بند کا او دی وربشی روټی خورا وربشی روټی کې طاقت زیات ته خدا وزن کمای او ستا وزن ډیر زیات ته هرموز لپاره اجوائن کلونجی ثابت سبول او میتره ثابت هم وزن مکس کا درې ګوتې کې سمه دانه راځي سحر په نهار او چې دیش په ودکه کې دغه ژوندۍ تیرا وا چې پیریډ راشي بند کا چې ختم شي دوباره شروع کا دا داسې دی لکه کلومیډیا ڈایان 35 چې 24 ورځو والا ورکای ها هغه نه پس سپینې چرګې سپینې اگئی کولا ڈرنکس جنک فوڈ بیکری مٹھائی بالکل په ځان باندې بند کا دغه مخرا د سپینې چرګو نه خو دا دالم خدای چې تی اوخره هغه صحت مند هم دی او روټۍ او هر څه په دغه کې پخوي دا ترکاری سوري په شرشمو تیلو کې یو خزر د پاره خدي بل دا چې دا سمره چې دا کارخانه چې کی جوړ شي وي دا انسان صحت لا نقصان دی دي او چې کم قدرتي شی دی هغه انسان صحت لا خدای قدرتي څه دي دا کوپره تیل قدرتي تیل دی دسی غوړی قدرتي دی زیتون تیل قدرتي دی شرشمو تیل قدرتي دی باقی چې سب کارخانه کی جوړ دي دا غا انسان لپاره ډیر نقصان دی دي ته دا غا شروع کا خبره کولې شو او جی او جی نشته لا ها بیا وزن لپاره دا غم جوړ کا سیب سرکا ایپل سائڈر بھی نہیں کرتا امپورٹڈ چے دے یو کپ شات یو کپ لس دانے دے اوگیا خدا دیسی والا بلینڈر کے بلینڈ کپ انزو رزولے فریج کے کیدا پشپگم اورز باندھے سہار نشتے نہ پاس تو دش پہ ڈوڑے نہ پاس نیم کپ گرم اوبو کی یوگٹا چمچ کا کمرئی دے خارا بھائی بے مس کا اور دے روٹے پزے بت دے وربشے روٹے خورے سبزی بزیات استعمال آوے او واک بکوے کې دې نشي چې زه په بینک کې پیسې اچوم خو زما بیلنس به زیاتېږي چې زه پیسې نه اچوم زما بیلنس به نه زیاتېږي دا غلطه ده چې زه نه خورم هم زه غټېږم ته لږ شانتې کنټرول رم وکړه کال دې موږ سره السلام علیکم وعلیکم السلام جی څوک تپوس کوم
جی بالکل سو کو چرتا نمو یاد کری عزیز خان خبر کوم فتح جنگ نا ضلع اٹک نا جی بھائی میڈم ایما یو دو کلو درے کلو وڑ لور دا کنا ہاں ہو یارا اغا سٹی سکین منگو کو اغا وای دی ما جکی بیماری لگی دا دے دا مغز سیدی بالکل وڑو کی دی ہاں نو دان کې نه سي نه په خپل خو باندې ودرېدې چې دې لپاره څه علاج شته مونږ څه وکړو دې هغه خاصي ده نه دا اډونه ودرېدلې نه ده که نه اوس نه شي ودرېدې لکه د لاس وچوړ کې که نه اوچتې صحیح ودرېږي خپې هم صحیح دي لاس هم صحیح دي ماشاءالله ټیک ټاک صحتمند ده خو غږېدې نه شي او صرف ګرځېدې نه شي او کېناستې نه شي ڈاکٹر صدا سے خونه دی ویل چې دیتا مسکولر ڈسٹروفی دا صدا مسلز خبر خونه دی ڈاکٹر صرف دا خبر وکړه دی چې مازه صرف کمزوري دی بس اورې خبر نه او خبر هم نه کوي خبره کوي چې خبره هو کوي چې ها ها مې دې ته پاره سه علاج مونږ ته راو کوي نه او دې سر سایز یې سمره ده تقریبا څه څنګه میډم دس دې سر سایز چې دې نارمل بچو په شانته دې کور کوټه دې ننه ماشاءالله ټیک ټاک څنګه ځان نارمل څنګه غي بالکل سہج صحیح دی مسئله نشته دا ها جواب درکو ها صحیح دی مونږ دې مانه نه جی تاسو دا کول کولو سپنا همیشه ریکوست کوي چې تاسو دا ټي وي आवाज بند ساتي خو تاسو ورسته ټي وي आवाज نه بندوي هغه کې مونږه تاسو صفه आवाज دې تاسو ناراضي بالکل جی همدا سیدا زوم د دې په خبره نه پويګم تاسو هم نه پويګي او دې په خپل هم زموږ په سوال جواب باندې نه پويګي بیا خجی دایشه جواب کمپلیټ شو اغه ته موږ د پیریډ لپاره جواب ورکولو خجیزه شرور د تیمرګری نه موږ ته کال کړو د خپو کې داسې غا میګی شانتی شي او ظاهر شته د څه وکړي ټول خلک وای داسې خبرې دي چې دنیا سړول نه راخه سړول ډېر راخه دا هیڅ نقصان نه ور کوي ته یو موټه شنه دنیا یو ګلاس شومله کې بلند کوا سحر او مازیګر دغه دوه وخت شروع کا او د کشمالو پاڼه یولس سحر په نهاره مازیګر چې په ټایم داسې په خولې کې خوش خوند پیو او تیر وای دا کشمالو چې دی دا نرو سیستم د پاره زړه د پاره بهترین شی دی مېده د پاره او دا دنیا چې دا کما دا د خپو تلی کا سوځي کچوبن کیږي د هغه د پاره ډیر ښه ده ته دا شروع کا کدا ختم شو د دې سره خو ټیک دی که ختم نه شو بیا به تا ته راتللی بیا به تا مزید ټیسټونه یا خپل ټیسټونه سره راوړه چې پته یې ولګېږي چې څه وجه ده علاج د هر څه شته خو چې وجه معلومه شي چې یو ځل ډایګنوز شي ښه جی او ورسره لګي هاتو هم زه تاسو ته د دې نمبر هم درکړم که ظاهر شار ور راتلل غواړي یا زموږ نور کوم ملګري داسې دي زموږ ویورس دي چې هغه دې ته راتګ غواړي نو نمبر ځان سره نوټ کړي چې دا د دې اسسټنټ سره تاسو غواړئ چې تاسو دوی سره رابطه وکړئ نو اسسټنټ په دې نمبر به تاسو کال کوئ یا به تاسو ته ایڈریس هم وښیي تاسو ته به اپوائنټمنټ هم درکړي خو زاول کال اخلم هغې پورې تاسو پین او کاغذ راوالی السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام جی خور څوک ده چېرته نه جی زه مشال خبرې کوم پېښور نه جی وایا جی زما دا مسله زما د میډي ډېره زیاته مسله زما خوراک نه ځنیږي ها عمر او وزن دې څه دی زما عمر 30 کال دی او وزن مې 70 دی سونا 70 وزن 70 جی ها هاضمه دې څنګه ناراضي چې څو خورې نو هغه نه از بي ګډه ته خرابې کې سکیږي جی چې څو خورم هغه نه از مي ګي لگا رستو ادوکی راځي راته او خوراک دې ټایم کې اسي نه ترخي وبرازي خلې ته دي او بالکل راضی چې سم خورم کنه لکه اس نه ناظم نه کله نه دا د ټایم مشه ده د بدري کال هغه ډاکټر تتلی جی بالکل ډاکټر تم ته بیا ما مې دې ډاکټر تتلی ما او دا ان نم دا سیستم الګوري دی راځي کو دا چې دې سخت دی که نرمې جی خیتہ دی سخت ہے کہ نرم ہے مطلب بار تو سخت ہے نہیں کہ نرم ہے نہیں بس کلا سخت ہے کلا نرم ہے خو زیاد تر سما خیتہ خراب ہے نہ دا سے خونی دل جتا میدے کے سے جراثیم دی نہ نہ میدے کے جراثیم کو ما خو سٹیش نہ لے گڑے خرا تو پتہ نہیں تھا خیتہ اکثر خراب ہے تا ٹیسٹ نہ او کا خاص کر وٹامن ڈی ہاں جی او بل
ماوی چې زما د خوب ډیر زیاده مسله ده ګنه لکه شپې ما ته خوب ناراضي دی ورځې او دکیګې زه ټول ورځ لکه اودم دغه شان ما نه مونږم قضا شي او بل ځای شپې خوب ناراضي او زه چې دی زه یو د خوب ګولې د دغه ډیر زیات ما ته اډیکشن دی او غصه سمره درځي غصه خو چې کله زه غلط شي نو غصه راځي اسې نه راځي وعده کړې یې نه نه زه وعده کړې نه یم سکه روزګار کې سبق وې سکه اما سبق ختم شوی دی ښه نو سکار مار نه کې کور کې ناستې جی ښه صحیح شوه ښه جواب درکو دیتا جی چرته ځای متا سره زمونږ تر د اونیم بجو پورې ملګرتیا ده او یو ځل بیا به یادګیر نه درکم وایي فیصله آج کرنا ہے اگر کل بچے کو چلنا ہے سوچ پہ کوئی دی وقفو دوران کی دی ورکوٹی شانتی دماغ له مزر راځم بیا په خیر علی تاسو ته پر روغ صحت پروگرام کې وایم زم ساسو قربان سپنا او ما سره میډم حشپتنا سره په دې پروگرام کې موږ ساسو لایف کال زخلو د شپګنی مونوالې ترونی مو بوري زموږ تاسو سره ملګرتیا وی او لک شانتي ټایم پاتې زه غواړم چې په لک شانتي ټایم کې تاسو څومره ډیر کوشش کولی شئ موږ ته د کال ملاولو چې ساسو کال ملو شي او موږ سره کالر دی السلام علیکم السلام علیکم جی السلام علیکم وعلیکم السلام سو کو تکم زینا بٹخیلی د دې اخیری ماشوم د سمره موده کیږي چې شوه دی دا وګما تر ورغول ماشومان شوه دي نو که تقریبا تر دې اتم میاشت کې د دوه کال پوره شي دوه کال پوره شي نو تاسو بیا ایکسرسایز خو دې ته سې ایکسرسایز کې واک کې نه جی نه ملي کړي او به سمره سکي چې توې قبض می خېټه می سخت دی قبض نه اصل نه خېټه سخت ده د دې بادي شانتي بادي شي شانتي ده غټه وای کنه ها لکه غټه شوی اخیته استره شوی دا اوږي د دې پریشن نه پس د شي دا نور ماشمان می نارمل شوی دي ها نور وزن دې سمره دي نور وزن می نه کا چیکار می نه خپل کرو پرو لکه د شي سره په بر لکه روان دی غتي نه تا ته خپل وزن نه دی معلوم نه می دې چیکړې کنه غټه کنه رہی ہے بیماری د میاشتې بیماری صحیح راځي اوس نه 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 ده شوی دی کال نه پس د ماشومان نه پرایس نه ده شوی دی 21 تاریخ باندې اسې دغه شان د ښکاره شو او نور نشتی نو ګاینی ته لاړ شه کنه اول خو خپل ټیسټونه وکړه کنه کله کله دا سی چې زمونږ د میاشتې بیماری نه راځي هغه هم وجه جوړیږي زمونږ د هورمون سره پرابلم یې کنه سمسلې دا غې د وجه نوم زمونږ جسم بیا پړسیږي زما د دې نور ماشمان باندې به ټیم په ټیم کې په دې باندې نه زه شي ویډیو وته نه لګي نو مای چې دې میډم څنګه دې کوشش وکړو بس کوم مشکل باندې نه پیلا شو ها جواب درکو ښه من نه جی ساسو دا کال کولو او اره خزه پریشانی پدی باندې چې د مون خېټه غټه شو نور کسه پریشانی ورته یو کني یو د پخلی ډیر غټه مسلوی پکور کې خزیتا او یو د خپل خېټه ډیر غټه مسلوی ورته بالکل صحیح وایي خزه بس پدی دو شیزونو کې ژوند تیر کوې ان خطه دا د دین وکړه په دنيشته وزي خاجی عزیز رور د فتح جنگ نمنګ ته کال کړو د دې درو کال دو درو کال ماشومه دا چې وای چې دماغي وړو کې ډاکټر وای چې دماغي وړو کې پاتې شوی دی جھټکه پی راځي او لکه ګرځې دیم سم نشي او کې ناستیم سم نشي باقی نور ښه هیل دی دوی د دماغ د کال وخت لمه دي السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام جی سو کو چرته نه ایمان حضرت کوم دي د کوم ځای نه پیښور نه پیښور نه جی ناز وایا
زما نزله ډېر زیاته دي زما په تعلیم او په پوزه باندې څه چلې او خراب کوي سره نزله یې ده نزله مې وینو لکه کوم ډاکټر لازم وایي چې دا الرجي ده که نه نو په تعلیم ډېره وي او په پوزه باندې ډېره وي صحیح شوه ښه ده الرجي جواب در کوم ناز ډېره مننه ستا د کال کولو ښه جی عزیز ورته به جواب ورکړو د دې ماشومې لپاره بادام خوشته کا بیا سپین کا چې څومره بادام دي همدومره ورکې کورنۍ کوچ مکس کا سحر او مازیګر اول نیمې چمچ نه ورته شروع کا بیا رو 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 سره زیاتوه چې یوې چمچ ته ورسېږي بیا یوه چمچ په بند نه کې تھرو آؤٹ بیا ورکوې د ماشومانو سیرپ میلاوېږي سربیک سیرپ دغه سحر او مازیګر نیمه نیمه چمچ ورته شروع کا چې دې د عصبي نظام هم لږ ټیک شي او دماغو ته هم طاقت ورسېږي چې څومره هم کېدای شي اوس خو ګازرو موسم نه ده ګازرې موسم راشي چې څومره هم ګازر ولوي ګازرو جوس وي په هر حال کې د ګازره ډېره زیاته ولا ورکوئ په ژمي کې زیاته وي په اوړي کې عام د ملک شیک ولا زیات ورکوئ انشاءالله خو دا به ټایم اخلي دا چې څومره لویږي نو د دې دماغ به رو رو یعنی دا اوس د درېو کالو دا نو ته سوچ وکړه چې دا د یو کال ده دغه شانتې دومره یعنی عمر کې فرق وي نو دا به رو رو چې د مینټل هیلت ټیک شي دا ډیولپمنټ وشي نو دا به ټیک شي ښه جی پېښور نه چې مونږ ته د خور کال کړو زه دې په نوم باندې پوهېنو ما خو زما هاضمه نه راځي 30 کاله دی ایج دی 70 یې وزن دی خېټه مې اکثر خراب وي د ټوله شپه خوب نه راځي سه یو ټیبلیټ استعمالی چې د هغې اډکشن دی وته اوسه او پوره ورځ به یې خوب راځي راته اوده دیرش کاله عمر کې 70 ډېر وزن دی دا خو لته اړه ته رسه کېږي ښه ده چې اړه ته رسه نه کېږي که ته نور هم خوراک ته اړه وشو نو ته به بیا ډېره غټه شې خوب چې ته د ورځې خوب نه کې تا د بعد شپې خپله خوب درځي ته یوه ورځ په ځان سخته تېره کا ځکه چې خدای پاک موږ ته د هر څه شي یوه ګړۍ را کړې ده د خوب د معدې د خوراک د مونځ د هر څه شي یو ټایم خدای پاک موږ ته را کړی دی او د خوب دا ګړۍ ده چې د شپه څنګه شي نو موږ ته خوب راشي چې څنګه رڼا شي زموږ بس ټایم پوره شي خو ته خپله ګړۍ خرابه کړې ده ورځې ته شوې یې کال وخت نه مې بیا به خبرې کوو السلام علیکم وعلیکم السلام څوک دې د کوم ځای نه مردان نه خبرې کوم جی بھائی رستو ٹی وی داواز خوراکے بن کا صحیح ده جی بھائی نو دغه دې ما شو چی چی نو هغه بیا دا سی دانش یو دا غون تی پری دی چې ما شو چی چی ا ا بیا دا سی دانش بیا دا پری دی نه نه پکور کې سپریم رې نه کوي یا خلک سپیلنی لوګي کی خلک هغه غوشان ونډي لوګي کی سپریم کو سپیلنی لوګا کو د ماش زیاده د وایان دی غم وروړو ها کولاو کور مو دې بوټي دی ور کی ا ها جی صحیح جواب در کو ښا صحیح ها جی تاسو جواب ور کولو تاسو دی چې کوم خوب نه وتلو ولا پوره شپه خوب نه وتلو ته به یو ورځ ځان په عذاب کې دی ورځ به ځان ته دیکې ورکوي خو چې ته ودا نه شي نو ستا دا غړی به د شپې ته ټیک شي او د شپې خوب دومره ضروری دی چې د ورځې ته غنه ډبل مو ده شي خو هغه کمې نه پوره کیږي زموږ په بدن کې یو هورمون دی چې هغه ته میلاټونین وایي ا موږ ته خوب راولي میلاټونین دا د شپې کار کوي د ورځې کار نه کوي او د شپې هی زموږ بدن چې د کم ویر اینڈ ټیر وی لکه ستن او تار وی چې کم ټول ورځ موږ ستړي شوي یو مات ګوټ شوي سم شوي نو خدای پاک هغه د شپې وګنډي او موږ سهار ته بیا تیار یو او تر څو چې تا د خپل قدرت ټیکړې نه دا قدرت ته قدرت موږ ته شپه خوب دې پاره لګلې ده ورځې کار دې پاره را لګلې ده ته د قدرت خلاف ته الټه شوې چې سو پورې تا د قدرت خلاف ورزي کوي ته به ټیکېږي نه به د مایدا ټیکېږي او زمونږ مایدا د نور خاتنه زمو کار شروع کی او نور پرې وته سره مایدا کار پرېږ دی سم خورې اس کې هر څه کوي د منور خاتونه شروع شي او نور پرې وته سره هغه نه پس بالکل هم مخورې خو کته خپل خوب ټیک نو ته به خپل د مایدا باندې ټیک شي او 70 د وزن د دیش کال د عمر دی دا ډېر وزن دی خاجی بټخیل نه چوس کوم نه خور کال کړو دی وی مپس سیزیر یان دوه ماشومان شي وی دی نه بس مخې تم غټیږي او وزن مې زیاتیږي 30 سال دی هغه د ایج دی
ایپل سائڈر وینیگر امپورٹڈ دے بریک کمپنی والے دے دے امریکے دے دا یو پیالا شات یو پیالا لس دانے دے اگے دا دیسی اگا دا جوسر کے تاو کا بلینڈی کا بیا بوتل کے واچوا پنجو ورز والے فریج کے کہہ دا پش پگم اورز باندھے سہار ناشتے نہ پس اور دشپے دے ڈوڈئی نہ پس نیم کپ گرم اوبو کی وغٹا چمچ کا خوکم دگا مرئی دے خرابی بیا مس کا پیدل بلازی می گرزے اور پا فروٹ کے انزر او دغه اوس موسم امر روان دی شلتالان خو خیر راغلی دی انزر او شلتالان دا ډیر خورا خېټې د پاره بهترین شی دی ناس ته جی د الرجی جواب ورکو الرجی د پاره بس ټایم هم لگ دی د الرجی د پاره سحر په نهاره باندې ډیر شی پودینه وی شو او غو کېک دوا سحر په نهاره یو ګیلاس پودینه وبو یو چونډای کلونجی شل ګرامه بند ګوبی بیا د سینیمې ګنټه پس دے وربش دریا ناشتہ ہوگا گھر میں ڈوڈے کی کدو ترکاری کچا پیاز پودینے چٹنی ڈوڈے نپس یو کپ کاوا اس کشین چے خواہے کی بچینی نہ چاوے پیکا بیس کے شات کے دار چینی پاؤڈر او لڑا پیسٹ تے جوڑ کا اور اگے دگا نشتہ چمرا دار چینی پاؤڈر دمرا شات خدا سے لڑا لڑا چے نہ ٹنگی اور نہ نریوی سہر اور مازیگر چکل اخرے بیام لڑا زکا چار چینی پاؤڈر بارہ پہ ادری گی دگا خورا سحر او مازیگر یو یو چمچ دا خورا او بو پزے دے پودینے او بس کا خاص کا چے دے شپیو دکے گے پوزے چوبیس گھنٹے غوڑے ساتا پا ویزلی نو باندے دا ریگولر رو کا شل ورزے بیا ہر سے پریک دا شل ورزے پاس خوشا تو دا چینی پوڈر ما پریک دا ستا الرجی با ٹھیک شی خاجی مونگا سا ٹائم بالکل نیشتا پا بیڑا بیڑا باندے بتا صرف دا چے وی ماشی میو چی چو دا غی داخ پاتی شی نا غی دا پار ورطا ساغا کئی کشمالو ٹکئی پیسٹ لگوئی اگر نہ ماشی راضی اور نہ بے داغ پڑے دی ہاں جی او بلا دا چما پتلو تلو کی تاسو ته دا مې نه حشمت نمبر ویلو زار شهر اور بلازم په تمام ناس 0301-515-4365 یو زل بیا ریپیټ کوم 0301-515-4365 کسه دا نه پدی وخت کې مې سیوی نه په دوبارہ چکم زمون دا پروگرام پر ریپیٹ کے خود لگی گی پاگی کی تاسو کتی شی او خپل معشومان تا لازمی چکم پا خیبر پختونخوا کے او پنور علاقوں کے دا سی دا پولیو مہم شروع شوے نو خام خا خپل معشومان نیو خی انسان جوڑ کئی یو کامیاب انسان تے جوڑ کئی یو وطا دا دو کتری لازمی ور کئی مو پا خپلو ریر دعا گانو کیا ساتے انشاءاللہ کا جون وفاو کرنے میں حشمت و سپنا و بیا راروان زیارت باندے شپگری منو ترونی مو پورے تاسو سر عمل گرتیا کئی اغیب پوری اجازت را کئی دا اللہ پامان السلام علیکم اللہ پامان شی السلام علیکم